سهار اتنی بجے چے کما دا فائر ایمرجنسی را غلوا ڈاگے منو پٹے دا ان دا سپاٹ منگ ولاڑ یو ایمرجنسی منگ ڈیکلا خاطر قو شو دا کور دا مالک نا رائے اخلو چے دا گو تاثرات سلی السلام علیکم ماما وعلیکم السلام سنم سدے او دا زے واضح کچے دا دی تاسو سنگ اور لگے او سنگ طریقہ باندې مر بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانم صاحب زادہ دے جی کور می دا ڈاگے منو پٹی کی سر تعلق ساتھی سار چیز ادنی وجہ خوب نہ پاس نو برخ کر ہوں دے وجل ترا ختم نو دن یو پڑا خوشو دو درے پڑا خوشو جاگے سرا اور لگے اگر تارو سر وا خبر اتو پروڑ پرتا وا جاگے سرا من چسنگ اور واغس نو مڑ تو مے اوپر اوڑے چسنگ اوپر اوڑے اوپر من ہڑا ولی اگ بخس ہوا کی دو یو یو بالٹی کی گنا اگے سر خیر من چم دا گاون دا خل چ سمر دے اللہ جو خوشال کی دی اور اور سی دو من اگ اور بن خپل کو شو کو اور قبو کې ده نه بیا یو الکو غو ټلیفون وکړو تا تاسو کوم عمل چې ده دا را ورسېده او تاسو ډیر ډیر شکیا ده کوم تاسو ډیر ډیر مهرباني چې هغه وخت را ورسېده نو دا کور چې څو شپو هغه وسو خو باقي که پکې سلک ډیر بچی وي نو هغه تاسو په ایمت چې تاسو ځان نه ورسو او هغه زموږ سره ایمت وکړو ډیپارټمنټ ریسکیو ډبل ون ډبل ټو نه تاسو مطمئن نه ټول بالکل غټ تاونی زموږ سره وکړو خپل مناسب چې څومره اخلاص هغه زموږ سره وکړو په ټنډه هغه وان داخلك د کلوي غي داخلك تاسو زمخه او واضح خبر دا ټول دغه موجود دي خو زموږ په سوف نه راته نور دا نسخه نو شو په دې کې په برچت کې څنګه کوو درې سلو پنځه تاسو ولیدا پای کې نوې کمپنۍ څومره تاوان باندې شي ماما جی یا جی نو داسې خو څه تا دا نازتن او دا سامان نو دا څو زمې خبرې دي کې نوې کمبل دي نوې بشترې یار وا د لس لاکھ روپو خو بشي اندازه چل بشي په پاونه خو باندې زو ما دا ګټه کولې ما دي شو دي بل ګټه ما دي شو دي سامان ټول لکور مونږ ته شل شو مننه مهرباني دا مونږ خپل ریکارډ